Alăcă tăt să ochi, ce da se brag, brag rata gure. Ma pe stărgu ki tărnă năpuri, e cea da se stărgi ne dira, acea văli. Au ta, da se rata gure, lăcă pișoge ce o muhec tă guri. O, gălăștă, hatakia! Ta mana pejane zada de la ke tar tul na lui badmashim azma num de kiamat barbade azat chi pa kam azma ka bandi khfa kek dam pa azma ka bandi zalzala rashi tufan rashi dul rashi baran rashi o pa kam zangal chi زور دنن اسم داغه زای خزندگان ټول خپل کورونه ایر کی لار ګدر دین ایر شي د چغالانونه کور ایر شي د ګډړانونه انګولا ویر شي او خله شات چغالا تر پرند پوری دی پټپانو کی اډو کی ټولول او تراش مز مختا د ځان پلان جوړ کې او کنه خطکیا ما ته کم نه معلوم پرون دې د پلیسي خاله د کور د چرګانو د کوډۍ نه هغه غټ کلنګي چرګ غلا کړی ما چې ویل نصرت شاین زکام د هغه دپاره شوروا تیارې مګر نازوانه ته ولاړې د کوندل اکا د تازي سره دې وجنګاو دا زموږ د قبیلې خلاف خبره ده چپ شه کمالا که درور رسیدم نو قسم می دی پا خدایوی چه پا سر که دی روشندان در جور کم یاونور یاونور لیرشا چیری چی دو میگان تر جنگی حال تا دا اوخ ایس ضرورت نوی اوخ تر پول اندیشی کنا الله کو تاش سکوی لکه کلنگی چرگانی و بل مترغاڑی سر نیول دی خیریت خودی از ما غرور تاشی یا سوک خپل تعروف خورا تا وکی دا ببر منیر ده او دا کامت بربادی ده شا تاسی دا پښتو فلمانو والا است او کنه کنه دا من سبا چې دا تاسی کم فلمان جوړوي تو خدای دا کم پښتنواله ده کم ثقافت دی لږ سوچ وکړه یار د دنه ته پوه شو که مونږ دا نه غواړو چې داسې ډانسونه او داسې پروګرامونه دې وشي خو زمونږ په ثقافت کې نور خلکو لاس اچولی دی غلی شه غلی شه هغه ورځ دیم هغه ورځ هم د ده د زما ایروینې د ما نه وتښتوله مونږ ګانه سره ویله چې زما محبوبه ژله الوچه ده درړنګ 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 دا جبه یې پنځه ګزه اوږده ده درړنګ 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 خلاصه دته قاطع ګانې په سر څه پوهېږې دا غیر ریتم داسې نه و بلکې هغه چې شروع کېدله بم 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 یار دا گرد دا دا او دا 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 ایروین دا لاسا پا کم زای که چی دوی دانس کهی پا غز زای بندی پیدا کالا فصل نراش دیگی